Bismillahirrahmanirrahim. Second year, chapter 2, electrodynamics. Then by ki aham topic, electrical resistance. For previous lecture ki munga pa detail bani explain kare de current, electricity, or varsara, Ohm's law, etc. Electrical resistance basically vaisata. Munga vilu chikala munga conductor ta source yani battery connect ko. The battery connect کول نه مخکې مونږ ویلو چې په کنډکټر کې فري الکترونز اویلیبل دي او هغه رینډم موشن کوي نو د بیټری کنیکټ کولو سره اکراس د وایر یا کنډکټر پوتنشل ډیفرنس کریټ شي او هغه د الکترون یو طرف ته موومنت سٹارټ کی خو په اصل کې دا کنډکټر په خپل د ایټمز یا د مالیکول نه جوړ دی نو کله چې دغه الکترون موشن کوي نو دغه کنډکټر ایټمز یا مالیکولز په دغه مخې ته راځي او دغه الکترون به د موشن نه منع کوي دغه ته ویل کېږي الکتریکل ریزिस्टेंस تاسو به خیال کړئ څنګه چې موږ زموږ په علاقو کې یا تاسو لیدلی چې روډ د دې لپاره چې ګاډي پکې رواني که تاسو خیال کړئ ځای په ځای پکې یا جمپونه دي یا کډې دي ایټسټرا نو هغه دغه ګاډی د موشن نه منع کوي نو څنګه چې هغه ریزिस्टेंस کریټ کوي دغه شانتي په کنډکټرز کې چې کله بیټری کنیکټ شي او د الکترون یو طرف ته موشن سٹارټ کی انډر الکتریک فیلډ خو بیا هم د کنډکټر اټمونه یا مالیکولز د مخې لرازي او دغه الکترون د موشن نه منع کوي دې ته ویل کېږي الکتریکل ریزिस्टेंस په ډیټیل باندې دا ګورو راځي الکتریکل ریزिस्टेंس کتاب دی ډایګرام ته وګورئ دا زما سره کنډکټر شو د کنډکټر ته ای ایم ایف سورس یا وولټیج سورس یا بیټری کنیکټ شو دا پلس او دا ماینس شو دا پلس دا ماینس پر ریزلټ کې تاسو وګورئ دا الکترون موومنت سٹارټ کو ور ډایګرام کې تاسو ته ښکاریږي چې د الکترون ته مخې ته د کنډکټر اټمونه یا د مالیکولز مخې ته راځي او دا الکترون د موشن نه منع کوي دې ته وایي الکتریکل ریزिस्टेंस یعنی resistance to charges is known as electrical resistance. کومه define کو resistance is the opposition offered by the substance to the flow of free electrons. په دې سبسټانس کې چې کوم اپوزیشن اکر کیږي چاته د فری الکترونز ته کوم چې هغه خاص طرف ته موشن سٹارټ کو that is called electrical resistance. وز د دې کاس سره او وجه یې څه ده او دا په چا کې کمی په چا کې سیوای هغې ته لږ وخت کېدی یاد ساتئ سرټن څنګه چې ما تاسو ته مخکې ووي که ته وایې په دې کې دا ریزिस्टेंस ولې اکر شو نو ما تاسو ته بار بار وي چې څنګه بیټري کنیکټ شوه الکترون موشن سٹارټ کو نو مخې ته ورته راځي ایټمز یا مالیکولز اف کنډکټر دغه ایټم یا مالیکول به لګي او دا الکترون به منع کوي نو دې ته ویلی کېږي الکتریکل ریزिस्टेंس یاد وساتئ هغه سبسټانسز چې پای کې دا ریزिस्टेंस کمی نو هغې ته مونږه کنډکټرز یا میټلز وایو certain substances for example metals silver copper aluminum etc have very low opposition to the flow of electric current یاد ساتئ کله چې دا الکترون موشن سٹارټ کی د الکترون سره انرژي ده وس چې کله دله دا اټمونه یا مالیکول مخې ته راځي او دیو سره کولایډ کیږي نو دا الکترون به په دې کولیژن کې سنس خپل انرژي لاس کوي په دې کولیژن کې او ایز ا ریزلټ به هغه موږ ته اپیر کیږي ان فارم اف هیټ نو یاد به ساتو کله چې دا الکترون په دې کولیژن کې د ایټم سره یا د مالیکول سره د خپل انرژي لاس کی هغه موږ ته اپیر کیږي ان فارم اف هیټ یا تاسو ته پته during collision of electrons with atoms or molecules of conductor produce heat اوس خبره دې ته راځي چې موږ به ریزिस्टेंस معلومو څنګه نو که تاسو ته یاد وي موږ په پریویس لیکچر کې ویلې اوهمز لا V is equal to IR نو پای کې تاسو وګورئ زموږ سره ریزिस्टेंस موجود دی نو که موږ ته دا وولټیج سورس معلومي په ریزلټ کې دا کرنٹ راکړی دا معلومي نو زه بالکل ښه په اسانۍ سره د دغې کنډکټر الکتریکل ریزिस्टेंس معلومولی شم according to Ohm's law V is equal to IR Ohm's law مطابق نو R is equal to I به divide ته راشي نو V divided by I
نو زما سره یاد ساتئ د الیکټریکل ریزسټنس فارمولا رااله voltage divided by current. For example, که څوک وایي چې voltage یا potential difference دی 10 volt، current flow کیږي 2 ampere، electrical resistance معلوم کړئ. نو دغه voltage راوالی چې هغه 10 volt دی، current چې هغه 2 ampere دی په هغه باندې divide کړئ. نو 2 1s are 2، 2 5s are 10. زما سره resistance پاتې شو 5 volt per ampere، او یاد ساتئ volt per ampere ته وایي اوهم. نو په دې کیس کې د دغه کنډکټر electrical resistance دی 5 اوهم. څه مطلب شو د خبرې مقصد دا شو که موږ ته voltage معلومي او موږ ته current معلومي across a conductor، نو موږ بالکل د دغه کنډکټر electrical resistance معلومولی شو. Unit of electrical resistance is ohm. څنګه ما دلته وی ک ام سی کیوز راشي د electrical resistance په سیستم انټرنیشنل کې څه یونټ ته اوهم، دا سیمبل دی چې اکچولی ته اومیګا وای، خو موږ به ورته وایو اوهم. نو د electrical resistance یونټ شو اوهم. وس 1 اوهم resistance به صحیح دا به څنګه ډیفاین کوو هغې ته به کېدی. که تاسو بره فارمولې ته وګورئ نو فارموله داسې زموږ سره راغلې ده resistance is equal to voltage divided by current. که زه د دې فارمولې مطابق یونټ یې ولګوم، voltage یونټ ته volt، د current یونټ ته امپیر، او چې هغه برابر دی د اوهم. اوس که موږ وایو 1 اوهم، نو 1 اوهم is equal to 1 volt او 1 ampere divide by 1 ampere. نو د 1 اوهم electrical resistance definition به داسې کوو. The resistance of a wire will be 1 ohm if kada شرایط پالو کیږي. A potential difference of 1 volt across its end causes 1 ampere current to flow through it. The definition show the 1 ohm electrical resistance. The indicate لپاره یو خبر یاد وساتئ که چېرته ام سی کیوز راشي چې electrical resistance د یو کنډکټر voltage ډیپند کوي که په کرنٹ ډیپند کوي که په دواړو ډیپند کوي او که په یو هم ډیپند نه کوي. نو یاد وساتئ electrical resistance نه په voltage ډیپند کوي نه په کرنٹ ډیپند کوي. په اصل کې وجه څه ده؟ دا خو د یو کنډکټر د نیچر مطابق دغه اپوزیشن دی چې هغې ته electrical resistance وایي. البته څومره voltage دی څومره کرنٹ دی نو ته د هغې نه د هغې کنډکټر resistance معلومولی شي، دا جدا خبره ده. البته یاد ساتئ که voltage سیوای کرنٹ به سیوای، که voltage کمی کرنٹ به کمی. د کنډکټر د نیچر مطابق د هغه د ډایمنشن مطابق د هغه به resistance constant وي. یاد وساتئ resistance is the ratio of voltage to current. ځکه بار بار د تاسو ته فارموله زموږ سره ده R is equal to V divided by I. څه مطلب voltage to current ratio is called resistance. دته ratio معلوم وي چې voltage سیوا کې کرنٹ سیوای، voltage کم کرنٹ کم. ولی چې یو کنډکټر خاص نیچر دی، دا خاص ډایمنشن دی، دا یو خاص ریزسټنس دی. هو ته معلومولی څنګه شي څومره voltage دی نو په ریزلټ کې څومره کرنٹ فلو کیږي، د هغې نه ته دغې کنډکټر د نیچر او د ډایمنشن مطابق او د خاص ټمپریچر مطابق د هغه ریزسټنس معلومولی شي. یاد به وساتو نو د ریزسټنس ما بل ډیفینیشن وکړو. resistance is the ratio of voltage to current. مخکې ریزلټ دا راووتو چې resistance not depend on voltage or current. وجه څه ده؟ if voltage increase 2 time نو یاد ساتئ که voltage increase 2 time نو current also increase 2 time. For example که څوک وایي چې ما voltage ډبل کو ان دا 2 time سیوا شو نو په هغه ټایم کې به اتومیټیکلی کرنٹ هم 2 time سیوا شوی، دا به یو بل کینسل کی نو resistance remain same. voltage increase 2 time current increase 2 time resistance remain constant یا resistance is equal to constant. یا سو کوئی voltage decrease 3 time نو current decrease 3 time. یاد وساتو resistance remain constant. د دې خبرې مقصد دا شو چې د یو کنډکټر اکراس مونږ کله بیټري کنیکټ کو voltage سورس کنیکټ کو په ریزلټ کې دغه نه څومره کرنٹ فلو کیږي نو که زه هغه voltage راوالم او په هغې کرنٹ ډیوایډ کم زه د دغې کنډکټر د نیچر مطابق د ډایمنشن مطابق د ده ریزسټنس معلومولی شم. بل طرف ته د هغه نه ما د هغه یونټ راویستو وولټ پر امپیر چې هغې ته وایي اوهم. 1 اوهم 1 وولټ پر 1 امپیر. البته
که موږ وولټیج سیوا کوو کرنټ به سیوا کیږي، که وولټیج کمی کرنټ به کمی، که وولټیج سیوای کرنټ به سیوای. الیکټریکل ریزسټنس نه په وولټیج ډیپینډ کوي نه په کرنټ ډیپینډ کوي. هو البته دا کوېسچن چې په وولټیج هم ډیپینډ نه کوي په کرنټ هم ډیپینډ نه کوي، نو د یو کنډکټر الیکټریکل ریزسټنس په کم فیکټر باندې ډیپینډ کوي. نو هغه به زموږ نیکسټ لیکچر وي. که دا لیکچر ستاسو خوښ شوي نو دا ویډیو به لایک کړئ، چینل به سبسکرایب کړئ او د خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ.